Gata. نسل ته خلی خو یې پټی ته نه برابر یې نهال ته مونږ پلی یو ځا ابې دا سم نه بوجه ته پرتی دی تقریبا پینځه لس پاره سیو یو لا دوله چې نه وګړي اسه بد دا وګړه اسه بد دا دوه کسان یې ظالم زامن دا وګړي اسه بد ته وګړي دا وګړه دا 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 یاره دا محمود دا دا محمود کار دی استا کار چرته دی داو ګورو هو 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 ترا با پروډا خفي گئی او ګورو له تیلا ګا تا کوم څه مو څه دا کې څنګه پوسه دی ها ګټه بدل کړم لګا دی چې پانی